بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زاهد الله شد مرد جيف اكس ورد و خايف زلبي استاس په خدمت کې حاضر يم. په دې هله چټول بروغ او جوړ یاست ګران دوستانو. که چیرته تاسو ته دا اوس از مش چینل نیم سبسکرایب کړی نو پلیز مش چینل سبسکرایب کړی او بیل آیکن ضرور ووهئ چې تر څو زموږ د نوې ویډیوز نوټیفیکیشنز اول تر تاسو پورې ورسیږي. ګران دوستانو، راځو بلا تاخیر خپل د نن موضوع ته. زموږ د نن موضوع دی ایډیټ کلرز اینډ ری کلر آرټ ورک. د نامه څخه هم معلومیږي چې یو کلر وي کم کله موږ پر اپلای کړی، که چیرې موږ غواړو چې هغه ری کلر کړو، دوباره بل کلر ورکړو، نو په هغه صورت کې موږ ری کلر آرټ ورک څخه کار اخلو. فرض کړئ دا موږ سلیکټ کړئ، راځو دا ری کلر کوو، یعنی بل کلر اپلای کوو، یا هم کم کلر چې موږ فی الحال انتخاب کړی دی یو قسم خام غوندې لیدل کېږي، یعنی بالکل تیز نه دی. که چیرې غواړئ دا تیز کو، هم د ریکلر آرټ ورک څخه کار اخیستلی شو. ریکلر آرټ ورک دلته زموږ سره مختلف آپشنونه دي. اول د دې چې موږ کولی شو کم کلر چې ته غواړئ چې چینج یې کړئ، فقط هغه سلیکټوو. فرض کړئ دا خپله دا دې سلیکټ شو، دې سم سلیکټولی شو، د دې سم، یعنی دا موږ سلیکټ کړئ. که چیرې غواړم زه دا چینج کړم، دا کلر چینج شو. دا مخکې براون کلر و، اوس چینج شو لایټن گرین باندې. یعنی هر یو سمج دی سه سلیکټ کو، کولای سو چینج کو، البته انفرادی طور که غواړی چینج کې فقط سلیکټ و، دلته چینجینګ پکې راولم. بل آپشن دی زموږ سره د پریسیټ. که چیرې پریسیټ غواړی چینج کې، په یو وار چینجېږي، پر یو وار پر اپلای کېږي، نو دا موږ کولای سو دی سه سلیکټ کو، هر یو څه سلیکټ وو. فرض کړئ دا تری کلر جاب سلیکټ وو، د دې څخه په لایبرري کې زموږ سره فی الحال شی لا نسته، یعنی نن دی. که چیرې زه غواړم دا چینج کړم، هر یو کولی شو جلا جلا چینج کو، سلیکټ کو او بیا چینج کو. فرض کړئ دا ایچ کې ایس زیډ پروسیس، دا سلیکټ وم، اوکې، دا موږ اوکې کوي، اوکې، نو هغه زموږ دپاره چینج کوي. راځو ایډیټ کلرز اور کلر آرټ ورک. که چیرې دا موږ چینج کړو ټو کلر جاب ته، او پریسیټ هم فرض کړئ دا پینټون، دا موږ سلیکټ کړئ، اوکې، هغه دا زموږ دپاره چینج کړئ. بل آپشن دی د دې څخه کلرز. کلرز کې دلته آټو هم انتخابولی شو، او دلته فی الحال ټو کلر جاب سلیکټ ته هغه هم انتخابولی شو، یعنی دا هم د پریسیټ مربوطیږي تقریبا. بل آپشن دی زموږ سره د کم شو سې کم طریقه ده، یعنی په کم طریقه موږ ته ډسپلی کوي، هغه کولی شو دیسې انتخاب کو. البته اوس نه دی اکټیو، خو په بل پکچر زموږ سره شته، هغلته اکټیو کوو یا درته. که چیرې موږ غواړو دلته یو بل را راولو، یعنی را ډرا کړو، یا بل را جوړ کړو، نو فقط نیورا اوکې کوو، یو بل را زموږ دپاره جوړ کړئ. د ری کلر آرټ ورک داسې دی، په د آرټ دپاره زیات استفاده کېږي، یعنې د پینټ دپاره څوک پینټینګ کوي، په هغه صورت کې د ری کلر آرټ ورک څخه زیات کار اخلي. البته دا لکه موږ چې یو ډیزاین کوو، یو ډیزاین جوړو، په هغه صورت کې موږ د ری کلر څخه تقریبا په سل پرسنټ کې موږ یو کوو، اما 20-30% کار ځینې اخلو. بل آپشن زموږ سره د ایډیټ. ایډیټ کې که چیرې غواړئ، دلته زه کوم آپشنونه زموږ سره کار نه کوي، هغه کار موږ دلته د ایډیټ دغه کار ځینې اخلو. راځو دا سلیکټو، یعنی دا فی الحال په دا شکل دی. که چیرې غواړې دغه ډسپلی او چینج که په سموت یې درته ښکاره کړي، نو فقط اوکې کوو، دا سموت په طرز موږ دپاره ښکاره کوي. که چیرې غواړې ډسپلی سیګمنټډ کلر وي، یا هم کلر بارز وي، فقط سلیکټوو یې، زموږ دپاره شو کوي. البته دلته که چیرې اوس موږ ته ډېر کلرز نه کوي شو، د هغه وجه دا زموږ سلیکشن فقط پر لږو باندې سوی دی، یو بل کلر هم خاص نه دی پر اپلای. که چیرې زه ټول سلیکټ کړم، ایډیټ کلرز اینډ سیچوریشن، یا هم یو څه ور زیات کړم، تیز یې کړم، اوکې،
اوس که چیرې اوس ایډیټ ایډیټ کلرز د کلر آرټ ورک دا موږ سلیکټ کړي مینس مې اوس ټول واځي تور موږ د پاره شو کوي که چیرې ایډیټ ته وزره سمه نو دا کلرز دا زموږ سره زیات اپلای سو نو اوس انفرادي تور سلیکټ وو او دلته چینجینګ پکې راولو خپله چینجیږ دې څه فقط اوس زموږ دپاره د بارس په طرز راته شي که چیرې غواړئ زدا چینج کړئ سیګمنټیډ په طرز یې درته شو کړي سلیکټوئ نو دارنګه زموږ دپاره شو کړئ که چیرې غواړئ زدا انلینک کړئ انلینک دا معنی و زه انفرادي ته ورکولی سم هر یو چینج کړم یعنی ریکلر یې کړم که چیرې زه غواړم س انلینک یې کړم ټول په یو ور زموږ دپاره چینجوي یعنې غواړم زدا ګرین کلر یا هم تا کلر زیات پر اپلای کوم نو په ټول باندې په یو وار اپلای کیږي دې څه فقط اوکی کوو دا و د ریکلر آرټ ورک کار ایډیټ ایډیټ کلرز ریکلر وذ پریسیټ ون کلر ټو کلر دا وویل سو ایډجست کلر بیلنس دا موږ سلیکټو کچیرې ایډجستمنټ پکې راولي ایډجست کوي نو په هغه صورت کې موږ د ایجس کلر څخه کار اخو راځو پریویو آن کوو ریډ گرین څومره غواړي ار جی پی خپلم دغه معنی سي ریډ گرین بلو که چیرې دا غواړي کنورټ کړي نو فقط کنورټ کوي یعنی ار جی پی ته کې کنورټ کوي نو زموږ دغه سره کار نه دی فقط دلته ریډ گرین بلو زیاتوي سې کموي سې دې سې سلیکټو ایجس اپشنز غواړي دا فیل کړي یعنی فیل کوي د ار جی بی کلر څخه نو سلیکشن پر راولي کچیر نه غواړي نو فقط ان سلیکټ کوي یا ډی سلیکټ کوي کچیر غواړي سټروک دی وی نو سلیکټ پرې ځي کوي نه غواړي ان چیکټ کوي یا ډی سلیکټ کوي دې څه فقط اوکی کوو اډیټ اډیټ کلرز دا غرنګ د نور ټول اپشنونه کغواړي ز بلند فرنٹ ټو بیک کوي په دا شکل زموږ دپاره ښکاره کوي یعنی یو یو چکوي او پر اپلای کوي یستې فرض کوي زه غواړم دا کنټرول زد ایډیټ هر اپشن دغه جلا جلا چک کوي نسو کولی سره یو جلا جلا چک کو راځو فقط په دغه باندې پوه کړم که چیرې غواړي زده تیز یا خام کوي نو په هغه صورت کې سچوریټ اپشن څخه کار اخو فلحال 100% دی که چیرې دا کم کوي منفي یې کو نو دا خامیږي یعنی دغه اپشن زیات کارول کیږي سچوریټس کم اپشن دی دې سه اوکی کوي دا وګران دوستانو د ایډیټ کلر سو ریکلر بهتر سچوریټ پوری د اپشنو سکم کارونه ول دا مجو ویلې نور اپشنو نه تاسو خپل یو یو پر اپلای کړئ کچيري دا خو ما ریکټنګل را کړی دی او دا اپشنونه نم درته کا ک کچیر ستې سره یو تصویر وي غواړي پراغه باندې مختلف کلرز اپلای کړي یعنی اول ضروری دی سي تاسو دا تصویر ستاسو اوپن کړی دی ضروری ده د ساغه اول ټریس کړي نو دا ټریسینګ د پاره ام اچ ټریس 16 کلرز دا مو سلیکټ کړي نو څو ثانیه منتظر کیږو که چې ښه ګرافکس ولري ستې کمپیوټر نو ډېر وخت نه پر اخیستل کیږي دا اوس دغه ایمیج ټریسینګ شروع دی البته دا اتومات ډول دی ایمیج خو ټریس شو یو کار یې پاتې دی هغه داسې اکسپینډ نه دی سوی نو دا موږ اکسپینډ کوو اکسپینډ مو کوي داسې اکسپینډ څه کار کوي هغه به انشاءالله په اوبجیکټ مینیو کې په تفصیل سره وای و زه غواړم زه دا بلیک کرز ډیلیټ کم بلیکس کم کلر د بیک ګراوند باندې رایټ کلیک ان ګروپ مو کوي بلیک کلر سلیکټ کړو ډیلیټ یې کوي دا مکمل سلیکټو ایډیټ کلرز ریکلر آرټ ورک edit ta
سیگمنٹ بالکل به اوکی دا به ان لینک کو ازو که چیر غواړی کلر رو چینج که نو ده دیسه چینجه او یعنی هینی آغا از پر رکتنگل باندې کم کلر مش اپلای کردی و بیر تم ریکلر که یعنی آغا کار کهی دا تصویر مو دیده پارا دلتا اوپن کهی سی فقط ایمیج تریسینگ او بل ریکلرینگ ده یو تصویر ده سنگ کیجه آغا طریقه مش در تخیی ده دیسه هم کولی سوس چینجینگ پا کراولو البته دا په ټوله پرای کېږي که چیرې موږ ان لینک کو اوس فقط کلر سلیکټوو فرض کړئ دا کلر چینجوم په ګرین باندې یا د دې څه سلیکټوم نو د پینټینګ کار که ځینې اخې ډېر ښه کار ځینې اخیستل کېږي د ریکلر آرټ ورک څخه دسه فقط اوکی کوو دا و د ایمیج ټریس البته ایمیج ټریس خارجي درس دی یعنی زموږ د نن د موضوع څخه وتلی درس دی خو د هغه سره ارتباط یې درلودی نو په دې وجه هم د هغه سم کار واخیستی زموږ اصل موضوع د ایډیټ کلرز د کلر آرټ ورک بیا تر سیچوریټ پورې نو ګران دوستانو خدای دې وکړي ستاسو د نن درس څخه یو شی زده کړي یو شی مو ترلاسه کړي وي که چیرې بیا هم په کوم آپشن باندې ستې سر نه وي په خلاص سوی یا مکمل نه یاست پوه سوي نو کولی سئ په کمنټ کې زموږ سره خپل مشکل شریک کړئ انشاءالله ډېر ژر به ستاسو کمنټ ته رجوع وکړو او پر هغه باندې به ویډیو جوړه کړو او تاسو به وکولی سئ په مکمل طور به پر پوه کړو تر بل ملاقاته پورې هم په الله تعالی سپارم والسلام.